بیا هم ستړي مشه ودان میډیا درنو لیدونکو پر دې هیله چې روغ جوړ او د سجامې پر تاسو لري خوخه خوشاله و چې زمونږ ټولي ویډیوګانې په مینه باندې ګورئ او زمونږ یوټیوب چینل ته لا هم وده ورکوي دوستانو که څه هم موږ په نړیوال جام کې په بیلابیلو موضوعاتو تاسو سره بحث وکړو خو نن راځو یو ځل بیا درته په نړیوال جام باندې غږیږو چې په ټوله کې په 2024 میلادي کال په شل اوريز نړیوال جام سیالیو کې څه وشولو را سره تر پای وګورئ لومړی شل لوبډلو ګډون کړی و او د دې د جملې څخه هندوستان او ساوث افریقا لوبډلې چې وې پایلوبې ته لار پیدا کړې وه خو بالاخر هندوستان وکولی شو چې د 2024 میلادي کال د شل اوريز نړیوال جام سیالۍ په خپل نامه پای ته ورسوي او دغه اتلولي 18 کاله وروسته د دوی پر نصیب شي ځکه په 2009 میلادي کال کې د لومړي ځل لپاره چې شل اوريز نړیوال جام په لاره واچول شو هندوستان لوبډله وه چې د دوی په اتلولۍ پای ته ورسېدله اوس د 2023 کال د دوهم ځل لپاره دوی بیا هم وکولی شو چې نړیوال شل اوريز جام سیالۍ وګټي راځو په ټوله کې په دې غږیږو اوس چې په نړیوال جام کې څه وشو لومړی ښه خبره دا وه د افغانستان د کرکټ لپاره چې په ټاپ سکوررانو یا 15 ډېرې منډې جوړونکو لوبغاړو کې د افغانستان دوه لوبغاړي هم شتون لري راځئ چې وګورو چې دغه 15 لوبغاړي کومې وو چې په نړیوال جام کې تر ټولو زیاتې منډې جوړې کړې وې د خوښۍ ځای دا دی چې په سر کې د افغانستان د پیل بریدیز توپوهونکی یا پیټر رحمان الله ګربز دنو بهترینه لوبه کړې وه او د 281 منډې جوړې کړې وې د دې نه علاوه په دویم پوزیشن باندې چې هغه روهیت شرما ټولې 250 منډې جوړې کړې وې او دوهم مقام د ځان سره درلوده راځئ اوس په وګورو چې په درېیم مقام باندې څوک نو ټریوس هیډو د استرالیا د پیل بریدیز توپوهونکی چې د بیا نو 255 منډې جوړې کړې وې او روهیت شرما یوازې 2 منډې ترې مخکې وو بیا نو په څلورم مقام باندې د ساوث افریقا د لوبډلې د پیل بریدیز توپوهونکی ډیکاک بیا 243 منډې کړې وې او د خوښۍ ځای دا دی چې په وروستۍ مقام یا په 5م مقام باندې په د ټاپ 15 بیټرز یا توپوهونکو کې چې ډېرې منډې جوړې کړې وې ابراهیم زدرانو چې 211 منډې جوړې کړې اوس به ولاړ شو وګورو چې په نړیوال جام کې کومه توپ اچوونکو ښه توپ اچونه کړې وه نو په سر کې بیا هم د خوښۍ ځای دا دی چې د افغانستان نوم راځي فضل حق فاروقي چې 18 وکټې ترلاسه کړې وې د هندوستان د لوبډلې د چپ لاس توپ اچوونکی ارشدیپ سنګ و چې د هم 18 وکټې اخیستې وې ولې اقتصادي یا اکنامي چې کومه وه دا د فضل حق فاروقي ښه وه نو په دې اساس باندې د کرکټ نړیوالې شورا فضل حق فاروقي لومړی ډېرې وکټې اخیستونکی لوبغاړی ونوموه د دې نه علاوه بومرا چې مین اف د ټورنمنټ هم و او تر ټولو ښه توپ اچوونکی 15 وکټې ترلاسه کړې وې په څلورم مقام باندې د ساوث افریقې لوبډلې تکړه توپ اچوونکی انروچ نوکیاو چې 15 وکټې ترلاسه کړلې اوس به ولاړ شو چې 5م مقام باندې د خوښۍ ځای دا ده چې د افغانستان د شل اوريزو د لوبډلې لوبډل مشر راشد خان چې 14 وکټې ترلاسه کړې ولاړ به شو اوس د پارتنرشپ یا د ملګرتیا په حق کې چې تر ټولو ښه خبره دا وه چې افغانستان په 3 سیالیو کې سلسل ملګرتیا کړې وه بیا هم د پارتنرشپ یا د ملګرتیا په برخه کې دغه نوم هم د افغانستان لومړی ځل چې لسلو بره ملګرتیا کوي په 3 سیالیو کې دا اعزاز هم د افغانستان په نامه شو په 2024 میلادي کال په شل اوريزو نړیوالو سیالیو کې تر ټولو زیات پارتنرشپ هغه 154 د رحمان الله ګربز او ابراهیم زدران طرف اوس به راشو نورو ریکارډونو برخې ته فرګوسن چې د نیوزیلینډ د هیواد تکړه توپ اچوونکی و لومړي ځل لپاره نړیوال کرکټ کې یو نوی ریکارډ قایم کړ 4 اورونو کې بدون د کمې منډې ورکولو یې 3 لوبغاړي وسوځول چې دا هم یو نړیوال ریکارډ شو د دې نه علاوه لومړی توپ اچوونکی شو د استرالیا هیواد پاټ کامنز چې 2 سر په سر هیټریکونه یې وکړل دا هم یو نوی ریکارډ شو او د ریکارډونو په لړۍ کې وروستی ریکارډ دا و چې افغانستان لومړنۍ لوبډله شوه چې په نیمه پای یا په سیمی فاینل کې تر ټولو کمو منډو باندې اوټ شوه چې 50 منډو باندې اوټ شو دا هم د لو سکور یا د کمو منډو جوړولو یو ریکارډ افغانستان په ځان باندې ومانه
اوس به راشو هغې برخې ته چې په نړیوال جام وروسته یا نړیوال جام کې کومو لوبغاړو تقاوت واغسته او نورې د شل اوریزو لوبو سره خدای پاماني وکړه. د هندوستان ګټونکی لوبډل مشر روهیت شرما، ویرات کوهلي او جډیجا هغه لوبغاړي دي چې تقاوت یا له شل اوریزو لوبې خدای پاماني وکړله. د دې نه علاوه د استرالیا لوبډلې تکړه د پیل توپوهونکی ډیوډ وارنر چې د هر قسم کرکټ سره خدای پاماني وکړله. د دې نه علاوه د نیوزیلند د لوبډلې تکړه توپ اچوونکی ټایم بولټ چې د هم د کرکټ سره خدای پاماني وکړله. درنو اوریدونکو دا د نړیوال جام په اړه چمتو شوي معلومات. کوم معلومات خوښ شوي وي هیله مو دا ده د نورو ملګرو سره هم شریکو. په راتلونکي کې د داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره پاتې شئ. تر بیا ښې چاره.